دهلوی بخشند خطای فاس بسیاری نما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نن دوشنبه د دیر لسه باش پرنیل مریض کال د دلوی یا سلوغی د میاشتی نه همه و د 2013 میلا دی کال د جنوری د میاشتی این نوشته منشته د خوبا پلی که هم د خبرنو سر چکیم. پا کندهار کی ملی امنیتی او دفاعی ځواکونه د دشمن په وړاندې قوي مورال لري. په کندهار کې د وسلوالو طالبانو په وړاندې چټک عملیات روان دي. او د کندهار په کچه د واکسین کمپاین په سپین بولدک ولسوالۍ کې پیل سو. اوس هم بشپړ خبرونه وایانده خدریه نورانی. په کندهار کې د افغان ملي امنیتي ځواکونو په ملاتړ درې ورځنۍ تبلیغاتي او عقیدتي سمینار پیل سو. په دې اړه غونډه چې په کندهار کې د 215 اتل قلي اردو په قمندانۍ کې جوړه سوې وه، پکې د 215 اتل قلي اردو مرستیال بریج جنرال عبدالرحمن پروانی، د ملي اردو ګڼ شمیر جنرالانو، د کندهار د سولې شورا استازو، علماو، د ښځو استاوو او یو شمیر قومي مشرانو برخه اخیستې وه. په دې اړه فهم وکړئ د رحیم الله رحیمي ریپورټ ته. په کندهار کې د میلیور دول وړپړي چارواکي وایي چې د افغان پوځ د مورال لوړولو په موخه غواړي خپلې تبلیغاتي هڅې چټکې کړي. په همدې موخه د دوشنبه په ورځ دلته په جنوب کې د میلیور دو د 215 اتل قلي اردو په مرکز کې یو درې ورځنی سیمینار هم پیل سو. په کندهار کې د 215 اتل قلي اردو مرستیال قمندان بریج جنرال عبدالرحمن پروانی یاد سیمینار ته په وینا کې وویل چې دا پروسه یې د علماو، حجاو کاپو، سولې شورا، قومي مشرانو او رسنیو سره په ګډه پیل کړې ده. د نوموړي په وینا چې د سیمه یو شمېر استخبارات په دې هڅه کې دي تر څو افغان ځواکونه د خپلو منفي تبلیغاتو له لارې بدنام کړي، چې په خبرې افغان ځواکونه او لس په دې کار په چنګ مخه ونیسي. مولویای ما مستقیما اینجا منصبدار هستن و در شورای اسلام، در شورای علما ثبت هستن. نامشان به خاطر از ایمای سیمینار را گرفتیم که کشورهای همسایه ما به خصوص ایران و پاکستان بالای قطعات ما تبلیغ سو میکنن، اطور فکر میکنن، تبلیغ میکنن که ما گویا نه ملا داریم، نه مسجد داریم، نه مولوی داریم، نه نماز میخوریم، نه مسلمان هستیم. دغه راز په سیمینار کې د کندهار د علماو شورا رئیس مولوی عبیدالله پیزانی، د کندهار د سولې شورا د درالانشا مسؤول محمد عمر ساتي په خپلو خبرو کې د افغان ملي امنیتي ځواکونو بشپړ ملاتړ وکړ او ویل چې په هر برخه کې به د خپلو امنیتي ځواکونو تر شا ولاړ وي. کم وخت چې انسان د خپل حد څخه تیری وکړي نو الله جل جلاله پر دوی باندې قسم قسم عذابونه نازلوي. او هم دغه وجه ده چې موږ او تاسو وینو چې دغه خلک چې فتنه اچوونکي خلک دي په مابین کې د مسلمانانو خلکو او د مسلمانانو ښځو، هم دغه آیات مستاق دی چې د دوی دپاره به سخت عذاب وي او سوځونکي عذاب وي. پردو په لاس تعمیل شوي شخړو ته مو سینې سپر کړي، خپل تاریخي هیواد د خپل تاریخي هیواد استقلال، ارضي تمامیت او شتون مو ساتلی دی. د حج او کاپو مرستیال مولوي فضل حق د شوزو په استازیتوب عزیزا وطنوال او ځینو نورو چارواکو هم خبري وکړي. دوی د خبرو پر مهال په تبلیغاتي برخه کې د امنیتي ځواکونو لپاره د دغه ډول سیمینارونو جوړول ډیر ګټور یاد کړل. زما اوستا قرآن هم یو دی، حدیث مو هم د نبی علیه الصلاة والسلام قول دی، او مذهب مو هم د امام صاحب مذهب دی. څه پېښه ده ما وتاته؟ مشکل څه پېښ دی چې په دغه څلوېښت کاله باندې ما و تا یو د بل په وینو باندې لا در وسه نه سو؟ اوبه چې د پولیسو او ملي اردو وظیفه چې دوی په ډېر اخلاص او سرښندنه سره سرته رسوي، هغه یو ټکي ته باید دوی متوجه اوسي چې په کلیو او بانډو کې د سرکار او د عامه خلکو ترمنځ فاصله هر څومره چې لنډیږي هغه لنډه کړي. د یادونې وړ ده چې تر دې مخکې هم د افغان امنیتي ځواکونو په ملاتړ ورته غونډې جوړې سوي چې د امنیتي مسؤلینو په خبره ښه پایله یې ورکړې ده. په کندهار کې د ملي اردو چارواکي وایي چې د وسلوالو مخالفینو په وړاندې عملیات چټک کړي دي. دغه څرګندونې د 215 اتل قلي اردو مرستیال بریج جنرال عبدالرحمن پروانی له رسنیو سره په خبرو کې وکړې.
د په وینا چې افغان ځواکونو د وسلوالو د هر ډول بریدونو په وړاندې چمتووالی لري. په دې اړه فهم وکړئ د احمد بهیر احمدي رپورټ ته. په جنوب کې د ملي اردو د 215 متل کل اردو پوځي جنرالان خبر ورکوي چې د ځون په کچه په څلورو ولایتونو کندهار، روزګان، زابل او دایکنډي کې د وسلوالو د ځپلو په مخه عملیات چټک کړي دي. دغه خبرې دلته په کندهار کې د ملي اردو د 215 متل کل اردو مرستیال کمانډان برید جنرال عبدالرحمن پروانی خبریالانو ته وکړي. د شاغلی پروانی په وینا چې د کندهار په خاکریز او شاولی کوټ ولسوالۍ کې د وسلوالو پر ضد عملیات روان دي او ژر ده چې دغه ولسوالۍ به د وسلوالو لشتون پاک کړي. در ولایت قندار، در ولایت زابل، در روزگان امیلاجه قوتهای ما عملیات داره، عملیات جریان است که فعلا در قندهار در ولسوالی خاکریز عملیات داریم، در شاولی کوت، در ولسوالی شاولی کوت عملیات داریم، همچنان در اطراف شهر ترینکوت و در روزگان در شنکی و ادغر ما فعلا عملیات ما ادامه داره. د ملي اردو د 215 متل کل اردو مرسیال کمانډان برید جنرال عبدالرحمن پروانی د غراز ویل چې د روزګان د مرکز ترینکوټ په شمولیت د شهر د باندې هم عملیات پراخ کړي. هغه د گاونډي ولایت زابل او شمیر نه امن ولسوالۍ ته هم اشاره وکړه چې په وینا د ملي اردو ځواکونه هلته منظم شتون لري او له نور امنیتي ارګانونو سره په همغږي خپل عملیات مخته وړي. هغه خلکو ته ډاډ ورکړ چې ټول امنیتي ځواکونه او په خاص ډول ملي اردو د خپلو خلکو د امنیت ساتنې ته پوره ژمنتیا لري. دفاع کرده ایم و دفاع خواهیم کرد. با شما اطمینان میتیم که ما به هیچ وجه با دشمنای وطن خود نمیتیم که داخل وطن ما شوند، دیگر انتحار بکنن، مردم را بترسانن و در اینجا یک دهشت برپا بندازن. باید ویل سی چې په کندهار کې د امنیتي ځواکونو د شیم ژغی او د افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونو سره د خلکو د ملاتړ لامنه امنیت تامین سوی چې له امله خلک پرته له ویرې خپلې ورځنۍ چارې مخته وړي. په کندهار کې به د درو ورځو په جریان کې 5,500 کوچنیان د پولیو ناروغۍ په وړاندې واکسین سي. د واکسین په دې درې ورځني کمپاین کې به چې د جنوب لویدیځې حوزې په کچه دی د کندهار د ټولو ولسوالیو کوچنیان واکسین کړل سي، خو یوازنۍ ولسوالۍ خاکریز ده چې د دې کمپاین څخه به پاتې وي. بلوري د سپین بولدک ولسوال زیاته کړه چې ټول قومي مشران ورسره همکار دي څو د ګزن واکسین د دې ولسوالۍ تر لیرې پرتو سیمو پورې ورسوي. احمد شاه شاداب د بشپړ جزئیاتو سره. په دې وروستیو کې په کندهار کې د پولیو واکسین پر ورکړه تر نورو وختونو زیات کار کیږي، ځکه کندهار او په خاص ډول جنوب لویدیځه حوزه د نړۍ په سطح هغه سیمه ده چې د ګزړ مثبتې پیښې پکې زیاتې دي. د جنوب لویدیځ حوزې لپاره د پولیو واکسین د بولدک ولسوالۍ څخه پیل شو چې د امیر اختیار رئیس عبدالکریم پخلا وویل، ځکه یې په دې ولسوالۍ کې د پولیو د واکسین پیل وکړ چې دې ولسوالۍ ته د ګاونډي ولایتونو څخه کوچان او هیواد ته راستنېدونکي کډوال راځي. شاغلی پخلا په دې ولسوالۍ کې د ملامیر په سیمه کې د هغو اولس میاشتنی کوچني څخه هم لیدنه وکړه چې تازه په ګزړ ناروغۍ اخته سوی و. نوموړي زیاته کړه چې د واکسین پیل سوی کمپاین به د کندهار ښار او ټولو ولسوالۍ پورې ورسیږي، چې پر مهال به یې 5,500 ماشومان واکسین سي. خو وایي چې یوازنۍ ولسوالۍ خاکریز ده چې د واکسین د پروګرام څخه به پاتې وي. د عامې روغتیا وزارت په کندهار کې د عامې روغتیا ریاست ولایتي ادارې جناب والي صاحب د ولسوالۍ په سطح ولسوالۍ ادارې او نور هغه ادارې چې زموږ سره نږدې همکار دي لکه WHO، یونیسف یا د بیل میلندا ګیټس فاونډیشن چې واقعا د پروګرام د پاره د پی سي ورکوي خپل مسؤلیت ادا کړی دی. پخلا زیاته کړه پر داسې لارو چارو کار کوي چې د خاکریز ولسوالۍ ماشومانو ته هم د پولیو واکسین ورسوي. بل لوري د بولدک ولسوال سید علي وویل چې په دې ولسوالۍ کې د روغتیا په برخه کې ټول قومي مشران همکاري کوي. هغه زیاته کړه دوی د واکسین کارکوونکو ته زمینه برابره کړې ده چې د دې ولسوالۍ ډیرو لیرو پرتو سیمو ته ولاړ سي او هلته ماشومان واکسین کړي. واکسین فرابطه زموږ د بولدک په مختلفو ځایونو کې واکسین مشکو یوه منطقه هم د واکسین سره زموږ صفات سوی نه ده، خو دا واکسین زموږ معلومات لرو یا تعقیبوو. داسې هم نه ده چې دا واکسین دوی کوي او موږ یې تعقیبوو، نه تعقیبوو یې هم، خلکو سره هم پوښتنه کوو. نو دا واکسین د ولسوالۍ ټولو منطقو ته رسیږي او په دې کې داسې د ولس مشران، د ولس سپین ږیري، لایان هم زموږ سره پراونډه په دې کې لري. دا په داسې حال کې ده چې د کندهار ولایتي ادارې او مرکزی دولت په دې ولایت کې د ګزړ ناروغۍ د مخنیوي پر وړاندې خپلې هڅې د پخوا په پرتله زیاتې کړي دي.
دا هلمند یو شمیر خلکو د ملي امنیت روستي فعالیتونه واستیل دینی علمانو قومي مشرانو او مدني فعالانو د هلمند د ملي امنیتي ځواکونو روستي پرمختګونه او لاسته راوړنې د یوې پراخې غونډې پر مهال واستیلې. دوی په دې غونډه کې د کابل د صدارت څلور لالې خونړۍ حمله هم وغندل او د ملکي ولسونو په منځ کې دغه ډول حملې وحشت یاد کړ. له هلمند او درهیم مطمئن تپوس کړي. په دې وروستیو کې د هلمند د ملي امنیت خاص ځواکونو د دې ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې عملیات وکړه چې د دوی په کول پرمختګونه او لاسته راوړنې یې لرلې. له بلې خوا په عملیاتي برخه کې هم په دې وروستیو کې پرمختګونه سوي دي چې د همدې نوو اقداماتو د ستاینې او د کابل صدارت څلور لارې د خونړۍ حملې د غندنې په تړاو مدني فعالانو او قومي مشرانو یو غونډه رابللې وه. دیني عالمانو په پیل کې د کابل وروستي بریدونه وغندل او دا د بېګناه افغانانو د وژلو لپاره د پردوی په لمسون ترسره سوی کار وباله. حکومت د دې لپاره سپار ګرځولې دي چې د دوی مخته به دا سپار وي، د دوی واره به اول په دوی لګېږي. دوی سپار پرېښی دي لا عوامو ته ورزغلي، عوام په شهادت رسوي. نو دا کار چې دی سخت حرام ناروا کار دی. هر څوک چې کوي موږ یې سخت غندو که ما در راستای این همه حوادث چی مسئولیت داریم. شما به اول به عنوان مسلمان، بعد به عنوان ریشتفیدان اقوام و قبایل در این حوادثی که در کشور به وجود می آید چی مسئولیت داریم؟ دغه راز د هلمند یو شمیر مدني فعالانو او قومي مشرانو د وسوال طالبانو بریدونه چاودنی وغندلی او زیاته کړه چې د طالب د جګړې تر ټولو ډیر قربانیان ملکی وګړي دي. دارو مسولین ولسته خدمت کوي، ولسته نه هیروي. دا که دوی دلته زموږ سره هر څونه وخت اوسېږي، یو ورځ دوی خپل ښه سلوک، ښه رویه، د خلکو سره ښه برخورد، ټولو خلکو ته لاسرسی، دا به د هلمند ولسونه هیڅ وخت هېر نه کړي. ګورئ، دا زموږ سره زموږ د امنیتي ځواکونو ګډ دښمن دی. په داسې تروریستي پېښو کې ګورئ، تاسې وینئ چې موږ تر امنیتي ځواکونو ولسونه ډېره قرباني ورکوي. نو د دې څخه معلومېږي چې دا د افغانانو دښمن دی، خصوصا د رئیس امنیت ملي په رهبري باندې. د امنیت ملي په ریاست کې ډېر ښه تنظیم او ډېر ښه نظم موجود دی. تاسې ولیدل چې دغه دښمن یې پر ګونډو کوي، پسې واخیستئ، د هغه ځایه پسې واخیستئ. یعنې په ډېر کم پرسونل څه شی دی؟ غیرت یې وکړئ، غیرت یې وکړئ. نو زه ستا څخه هیله کوم، ګورئ، موږ تاسې د هغه خلکو لمسیانو کډوسیان یو چې په پاکستان کې دی راکټ جوړوي، زما او ستا د مشر په نامه یې کوي. نو زما او ستا حق هم دغه خلک دغوی. نو موږ ولې داسې بیریږو؟ د چا څه بیریږو؟ ټول خبر یاست چې لشرګا ته رانږدې سوله. لشرګا بیخي د سکوتو خواته وه. دغه د امنیت ملي ارګانو چې وروتل، دغو دغه لشرګا وساتل. اوغه دی چې نن یې کوم ځای ته ورسول، د لشرګا څخه لیرې کړه، ولسوالۍ کې هغه دی کار شروع دی چې په ولسوالۍ کې د ولسوالۍ وویستل. د هلمند د ملي امنیت رئیس تورن جنرال محمد یاسین له ولسي خلکو مننه وکړه چې دوی واڅول او تل یې په جګړه ییزو او نورو مشکوکو پیښو مخنیوي کې همکاري کړې ده. هغه وویل نور ولسونه پوه دي چې دولت د خلکو لپاره خدمت کوي، اسانتیاوې برابروي، سړکونه، روغتونونه او ښوونځي جوړوي، خو وسلوال طالبان بیا همدا عامه تاسیسات ورانوي. دلته افغانان ټول هغو ته کافر تشریح کوي، په دې ذهنیت هغوی رالیږي. نو بنا نورونو لکه مخکې چې ځواکمن صاحب وویلې، نور مشران وویلې، دا د امنیتي ارګانونو دښمن نه بلکې د افغانستان دښمن او د ټولو افغانانو دښمن دی. تاسو به په کلو بانډو کې معلوم شوی، دولت چې راځي تاسو سړکونه جوړوي، دولت چې راځي تاسو کاریزونه جوړوي، دولت چې راځي تاسو کانالونه جوړوي، مګم برعکس دوی ورانوي. دا په داسې حال کې ده چې د ملي امنیت خاصې قطعې د هلمند په ندالي، بهران او نهر سراج ولسوالیو کې په پرلهپسې توګه عملیات ترسره کړه چې د دوی په کول لسګونه طالب مشران او وسلوالې ژوندي نیولي او د هغوی مرکزونه وران کړي دي. د هلمند امنیت قومندان هغه فلي سرتیري وستایي چې د موټر بم برید مخه یې ونیول. ځانمرګي بریدګر ټونیس موټر له چدیدونکو توکو ډکړی و او غوښتل یې چې دا تریخناور پر یوې امنیتي پوستې وچوي. دغه برید په داسې حال کې خونسا سو چې امنیت قومندان په همدې پوستې کې له سرتیرو سره د خبرو او لیدنو په حال کې و. پړین رالی صدیقي پوسټ لري.
د هلمند امنیه کمانډان مال پاسپال عبدالغفار سپی د سرحدي ځواکونو د هغه پولیس ستیر میړانه او شجاعت وستای چې د ځانمرګ بریدګر په وجلو سره د خپل ستیرو ژوند او وژغوره. دا به می برید د دوشنبه په ورځ 12:30 بجې مهال د تاریخ ناور سیمه کې ورسته تر هغه وچاو دی کله چې پولیسو پرې شک سوی وو او سمدستي پرې ډزې وکړې. لکه تاسو چې په جریان کې یاست د افغانستان د ولس دښمنانو ذلیل دښمنانو نن هڅه وکړه چې یو موټر بم په اجرا کولو سره زمونږ عملیاتي پرسونل ته زیان ورسوي. الحمدلله د دوی دغه هڅه ناکامه شوه او زمونږ د تکړه قهرمان پولیس لخوا هغه موټر بم په مرمۍ وویشتل شو. انفجار یې ورکو چې په فضل د خدای چاته زیاني او مالي تلفان نه ده رسېدلی. د سرحدي ځواکونو دا سرتېری وایي سره له دې چې راپور یې درلودې خو د دې موټر حالت مشکوک وو او د دوی پر خوا یې د ورتګ هڅه کول. موټر بم دلته تقریبا د دې ځای څخه په 200 متره پاتې یو درې ګزی راوتلی دی. یو موټر دغه سره ووتې چې کوچنی موټر و لوکسل ما لاس ورته ورکړ چې وښورېد. کله چې هغه ودرېدی شاته برګښ وکړ دا موټر را روان شو. پر مخ چې را روان شو انداخ مو باندې وکړ چې خدای انداختونه دا حرکت ورکی حرکت چې ورکی په دې انیال کې نو موږ باندې شک وسولو چې دغه دشمن دی یم پیجاري موټر دی. موږ چې راپور هم درلودی نو د راپور پر اساس باندې په دې انداخ شروع کړي دی وښته سو خونساسو څوک موږ ته چاته ځانې تلپات نه دی رسولی کوم مشکل نه دی جوړ شوی. تر دې یو ورځ د مخه د نادالی د کاري پرامنتی پوسټي موټر بم بریدو سو چې شپارتانه سرتیری ټپیان کړه. دا په داسې حال کې ده چې د هلمند امنیتي ځواکونو د نادالی او مرجې شاوخوا سیمو کې عملیات پیل کړي دي او یو شمېر سیمې له طالبانو نیولې دي. قدر مدودن کو شرخ لاست اوس هم فهم کړی دا کندهار پانتون د شپې د کنکور ازموینه خبرتیا ته هغه کسان چې له 12 چولګي او نیمال وړو زده کړو در معلمین او انسټیټیوټ څخه فارغ وي او غواړي د شپې په کنکور کې د ازموینې لپاره نوم لیکنه وکړي. دا نوم ثبتولو فورمې د روانې دلوي میاشتې له 8 څخه بیا تر 20 نیټې پورې د پانتون د محصلانو چارو له معاونیت څخه واخلي. اوس هم فهم کړی دا هوا حالت ته سلام دوستان هوای ساسی متاستورانی کوم د سیشن به دورزی د هوا حالات کندهار زای سایبرسته تو دخیل وړه درجه شپانه ستیجه پینزا هلمند زای سایبرسته تو دخیل وړه درجه اوله ستیجه دری روزگان زای سایبرسته تو دخیل وړه درجه اوه ستیجه منفی دری زابل زای سایبرسته تو دخیل وړه درجه اوه ستیجه یو کابل لمر د تودوخیل وړه درجه اته ټیټه منفی درې هرات لمر د تودوخیل وړه درجه منفی اووه ټیټه منفی څلور ننګرهار ځای ځای ورځې تودوخیل وړه درجه اوولس ټیټه پنځه او مزار شریف لمر د تودوخیل وړه درجه منفی اووه ټیټه منفی یو. دوستانو دا وه د هوا حالات تر بیا پورې شیشاري. د خپل ټولو تخنیکي امکانات خپلنی خبرې مجلم پر همدې ځای پاتې ورسېده. ستاسو له ملتیا مننه. پاتې وخت مو نیک مرغم.